سورة المجادلة مجادله گفتگو ته هم ویل شي، یو بل سره آرګومنټس کولو ته هم ویل شي، ریزننګ ته هم ویل شي. یو صحابي د اوس ابن صامت رضی الله تعالی عنہ د بوډا و طبیعت د تیز غونډو په لخذ ته غوسه شو. هغه ته وی تما د پاراداسه لکه زما مور دې ته وی زهار. د زهار متعلق د کافرانو عقیده داوا چې یو ځل چې اخذ ته دا الفاظ استعمال کړ نو هغه prohibited forever شو، حرام ده همیشه ده. پات سوره احزاب کې الله تعالی د دې خبر رد کړی دی چې تاسو بیبیان د خلی په وینا تاسو مین نه جوړیږي، خو اس کې اسلام نه بعد چې ادا سے اوې نو داغي حیثیت بسې. ان کافرانو عقیده خو دغه وا او چې اسلام کې څه حیثیت دی. نو دا اوس ابن صامت چې خپل بیبي ته وې نو هغه رال رسول پاک صلی الله علیه وسلم ته پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته زما خاون نو ماته داسې ویل دي چونکه اسلامي حکم لا تر اوسه نازل شوی نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته زما خیال دار چې ته په حرامه شوی ما دا خیال لې چې ته په حرامه شوی. هغه وی او د الله پیغمبره هغه بوډا دی، هغه بوډا دی، یوا کور روانېږي، دوا بچی می دی کاغذ ته پردم ځای کیږي کزه بوزم ځای صحیح. نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته او کله چې پیغمبر علیہ السلام ورته زما خیال چې په حرامه شوی نو بیا به دا په جواب شو یا الله د پیغمبر په جبه ما د لپاره سهل پیدا کی. نو دا صورت نازل شي. اوس دې صورت کې یو خو حل د مسلې د زهار د کفاره حکم دی پکې. دویم پکې دا ذکر دی چې منافقین در پرده مجالس کوي، کانسپیریسیز کوي، دسیسه وي ورته تاسو ورسوي د دسیسو د پاره مجالس کوي. الله تعالی نه دې مجالسو نه خبر دی. دریم د مجلس آداب پکې ذکر دي. سلورم د ایمان په تقاضا د اخلاص تذکرہ ده په آخرنی آیت کې چې د مؤمن اخلاص بسنه معلومه. د دې زنانه نوم د خوله بنت ثعلبه یو صحابي روایت کوي چې زه او ځل روانم لاره کې یو زنانه و بوډه حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ 19 څه خبره ورسره کوله. حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ډیر وخت هغه سره لاره کې ولاړو، حالانکه دا هغه د مزاج خلاف و. خود سره ودرېدل دومره ډیر وخت. حضرت عمر کو ډیر سخت ګیر سره او د خود دا جرأت چې حضرت عمر ته ودرېږي او هغه ورته صرف په ندرې څو پورې اخذ نه روانه شي. حضرت عمر ورته ولاړ. صحابو کته چې دا ناشناونه مسله ده، د حضرت عمر د مزاج خلاف. چې کله زنانه راړه صحابو تاسو کړه حضرت عمر دې دا څوک وا تعالی دوم رحمیت ورکو وی دا هغه خدای چې خدای ورته وګوري چې پیغمبر علیه السلام سره ریزنګ کو صحیح. دا دغه خدای خوله بنت ثعلبه او صحابه ته مهرانو چې دا زنانه پیغمبر علیه حضرت عمر سره خبره کوي نو ورته او عمره او د خطاب زویا ته پراردم ولا واغسه څه ورته او د خطاب زویا ته وی شپون وی څه شي ځکه عربو دا قسم نو موږ ته ټول بسګران یو اوس یې چې ازمکه نه سي بسګر وینو نو دا زموږ کسب دی. اوس په دې موږ ته ځان خو بدبخت کاری صحیح شو. خو بعض اوقات چې د خلکو په دماغ باندې کله یعنی که تاسو ورته وایئ د بسګر ویه نو په دماغ باندې بد نه وي، حالانکه دا څه بده خبره نه ده. وایي زه بسګري کوم دلته هم بسګري کوم نور څه کوم دا ډېر اوس وایي زه بسګر کېږم څنګه. نو عربو خو دا د لیمب او ګوډ سودا ساتل نو دا چې ساتي نو څه وایي ورته شپون صحیح شو شپون. نو ورته او عمره ته شپون وی خدای ایمان هم درکو دومره لوی حکومت هم درکو خدای نه یریږي د رعیت خیال ساته صحیح شو. یو صحابي دی هغه ورته بوډا تا خو ګوره حد وکړه دا ته څنګه خبرې کوي تا حضرت عمر رضی الله عنه چپ شو. حضرت عمر رضی الله تعالی ورته وی چپ شه دې چې پیغمبر سره خبره کوله خدای د اوس مانو پاسه ورته وایي صحیح شو. دا داسې خبره چې دې پیغمبر سره خبره کوله نو خدای ورته ها کوم ځای اوس مانو د باندې ورته وایي. بسم الله الرحمن الرحیم.
الرحیم قد سمع الله قول التي تاکید سره واورې دا الله تعالی خبر دا خود تجادلک چې هغې تا سره آرګومنټس کول فی زوجها په باب د خاوند خپل کې وتشتکي الی الله خپل شکوا او درخواست وړاندې کو الله تعالی ته چې او الله زما د مسلې څه حل پیدا کړي. اوس ګوره الله تعالی قد سمع ما واورېد ما تاسو ته وایي والله يسمع تحاوركما الله تعالی اوریدل تحاوركما گفتگو ستاسو د دواړو. تحاور معنا گفتگو. ان الله تاکي سر الله تعالی سميع البصير اوریدل کې دي الذين كسان يظاهرون چې هغه ظهار کوي. نو ظهار دي ته وایي چې څوک خپل خدای ته وایي ته ما د پردا سره که زما مور یا زما خور چې چا سره نکاح حرام دی داغی سره تشبیه ورکی نو دیده سوئی زہار الذین کسان یظاہرونا چی زہار کئی منکم دتا سنا من نسائم زہار کئی دی بیبیان اخفلونا ما ہن امہاتیم دا بیبیان نشکی دے بین دی دوی دخلے پوینا بانے مور کے دے خو نشی خو خبر ناروا کرے دا نساسر خو بہی ان امہاتهم ندمین ردوی الا اللہ مگر آغا ولدنو چی دیزی کولی دی وانہم خطاکی سردا خلق لیقولونا دیوی منکرن ناشنا من القول خبرا وزورا ادروغ دا خبرا ناشنا دا چی سڑے خضی تووی چی تزمادا سی لکا مور وزورا ادا دروغ دی وَإِنَّ اللَّهَ تَاكِسَرَ اللَّهَ تَعَالَى لَغَفُورٌ معافقون کے دے غفور بخون کے دے والذین کسان ظاہرون چی ظہار کئی من نسائم ببیان اخبرنا ثم یعودون لما قالوا خبیا واپس کے یہ دما تولد خبر اخبر دا پارا بیا واپس کی گی چیر دا ما سوئی نخواری چی دا خبرہ ما تکر چی دا خبرہ ما تکر نوس لازم کسی فتحریر رقبت لازم دی دبانے آزاد اول دیو مرئی یا دا وینزی رقبہ مرئی و وینزی دوارتا ہوئی لازم دی دبانے آزاد اول دیو وینزی یا دا مرئی خمل قبل ان یتماسا مخیر دینا چی دا دوارا یو بل ٹچ کی چی دا خبر کرده او دی غواری چی دا خبر ماتا کرده واپس بلی بی بی سر یو زای شوی نو دا غین اولان دی بسکے یو مرئی یا وینز بازادی ذالکم دا خبراتو عزون به تاستواز یعنی حکم کولش دے سرا واللہ بما تعملون خبیر اللہ تعالیٰ پاچ تاسو عمل کوئی خبر لرون کے دے فمن لم یجد فسوچ نمو امرئے یا بنزا فسیام شارین نو لازم جد بالے روجے شارین دو میاتو متتابعین کانٹینیوس کی او کانسٹنٹلی پک میں سے بریک با نکئی صحیح ایون که غذر سره هم بریکو که نو بیا بیده سره شروع کئی خواه اجی باری که غذر سره هم پکی روزه ماتا شو غذر مین بیمار شو نو هم بیا بسا کئی من قبل ان یتماسا ادا روجی با پورا کئی مخکر دینا چیو بل ٹچ کی لنبے بدا کفارا ور کئی رستو بیا وزا کی فمن لم یستطع اچچا دا طاقت نلر فاطعام 60 مسکینا لازم دی دبالے روٹائی ورکول شپیتو مسکینانو دا یعنی شپیت فطرانی باور کئی سب ورکی شپیت فطرانی لکه منگو یو فطرانه ورکو وہ ڈالرا نو شپیتو کی ضرب ورکی نو سلور سو شل بشی ذالک لتؤمنوا باللہ دادین پارا چی تاسو عقیدو سات اللہ تعالی بانے اپا رسول دا اللہ بانے اس دا پیمنٹ بدے ہو لکھئی یا دا روجی بولی نیسی یا دا مرے بولی دا ایمان تقاضا دا اصلا یعنی سوک با پی زور نکئی دا دا خپل ایمان با دا بانے زور کئی چی بغیر دین تعالی نزدیک دل ناروا دی وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ ادا حدود دا اللہ تعالیٰ دی باؤنز دا اللہ دی وَلِلْكَافِرِينَ غَذَابٌ عَلِيمٌ دا کافران پر درداک عذاب دی ان الذین تاکی سراکسان یحادون اللہ چی اغی مخالفت کئی دا اللہ ورسولو دا رسول دا اللہ کبتو اغی ذلیل شوی دی
کبتو مانا کما کبت الذین لکا ذلیل شو آکسان من قبلهم چه مخیر دوینو وقد انزلنا اتاکی سرا نازل کردی مونگا آیات البینات الاحکام واضح وللکافرین اکافران پارا غضاب مویل غضاب ذلیل ملکدے کلا یوم پاو رزبانی ابغسوم اللہ چه پورتا کئی بدویلا اللہ تعالی جمیعا طولا نمرگ نفس بے جوندی کئی فیونبیون خبر بول کئی دیتا بما غملو پا عمل دوی اخصاء اللہ لکر اللہ تعالی دا عمل دوی ونسو دیر کردے دیر کردے او اللہ تعالی لکر دے اس منچے کمال کو زمون نہیں ری او خدا نا نہیں رہی گیا خود نکل دے اور پر کر بانے دے اللہ چھ ویب پیج بانے کلک کی نو بس پورا سوا 10 ہارڈ ڈسک ٹول پہ آتی دی کرشکی ہمنا واللہ غلا کل شیء شہید اللہ تعالیٰ پار شے بانے غالم دے علم تر آیتن گورے چھ اللہ تعالیٰ یادم کوئی گے ما پاشے بانے فی السماوات چھ اسمانون کے دے آچزما کے دے ما یکون من نجوا سلاست نوی من نجوا وہی سیکرٹ میٹنگ تا ستا سیکرٹ میٹنگ ما یکون من نجوا ثلاثت نوی پیو سیکرٹ میٹنگ کے درے کسان اللہ ورابعو مگر دا اللہ تعالی ورسر سلورم وی نوچے درے کسان سیکرٹ میٹنگ کئی سلورم ورسر رسول کی اللہ ولا خمسط ان پنز کسان اللہ وسادسو مگر دا اللہ تعالی ورسر شپگم وی صحیح نو داتے نا چی گینے درو کسانو میٹنگی نا سرم ورسر اللہ ید پینزو کسانو میٹنگی نشپاگم ورسر اللہ کا رشپاو کسانو میٹنگی نو وم ورسر اندی وجہ اللہ تعالیٰ ہوئی چی ولا ادنا من ذالکا ان کم دینا ولا اکثر ان زیاد دینا الا ومغم گردہ اللہ تعالیٰ ورسر نو کدو سلو کسانو میٹنگی یو سلو یو بابالا ورسر اللہ تعالیٰ اینما کانو کم دے چی دوئی ثم ینبیہم بیا بخبر ورکی دوئی تبی ما غملو پاچ دوئی عمل کرے پر وقت قیامت ان اللہ بکل شیئن علیم تاکی سر اللہ تعالیٰ پا ہر سیز بانے علم لرن کے دے مدا ذکر دا منافقانو دے دی با پیغمبر علیہ السلام سر مجلس کے ناستو نو چی لارا دشپیر بیا سیکرٹ میٹنگ کوئی سی چل بکو ورسرا صحیح دی اسلام لارا با سنگا نیسو الاسلام لارا با سنگا نیسو پیغمبر علیہ السلام حکومت با سنگا ناکامیاب کو او اللہ تعالیٰ بیار بار پیغمبر توی چی خلق منع کچی دا سیکرٹ میٹنگوں نہ کری جا سیکرٹ نو پیغمبر علیہ السلام پرسنل کو بچاتا نوی چی تمکوا جنرلی بیدلتا بیان بے ہوکا علم تر الالذین آیاتان دی کتریا کسانو چی منشوی دی عن النجوا دا سیکرٹ میٹنگنا ثم یغودونا خوب بیام دوی واپس کے گی لما اغشیطان ہو عنو چی منشوی دی آغینا یعنی بیام دا کار کئی او سکی نو ملاوی دل سناروا کارنا دا اس منگدوی وارد دا ناسو نو دا خدی چی ناسو که بد دی دا خدی تو اللہ تعالیٰ فرمائے وہ تناجونا دی چی میٹنگ کئی بالاسم دا گناہی والعدوان دا وائلیشن ویتناجونا ادی میٹنگ کئی بالاسم پا گناہ والعدوان اپا وائلیشن ومعصیت رسول اپنا فرمانے دا پیغمبر برنامہ داوی برنامہ سے ازور دا برنامہ ہوئے ایجنڈا سور دا ایجنڈا نو ایجنڈے دائی دا دے کارونا گناہ العدوان وائلیشن نافرمانی دا پیغمبر صحیح او دا سے خلق پیغمبر علیہ السلام تا اللہ تعالیٰ ہوئے چی دغا خلق چی دا دشپی پا شیطانت کی اختئی درد چی تال راشی نو دمر لوی تعظیم بدر کئی جستا صحابوں تارا گرولی تعظیم بدر کئی صحیح ذکر منافق سڑے چی آپ بظاہر دمور خوب بھی چی تب حیران چی خدا دا سے بزرگ سڑے کسنگا پیغمبر علیہ السلام فرمائی السنتم احلا من السکر چی دوی جبی دا منافق جبا دا شکر نا دا شکر وائی بورا دا بوری نا زیادہ ہو گئی وقلوبم قلوب الزیاب و پیغمبر علیہ السلام و ازنون دا سی لکد شرمخ لکد لیوو توڑی سی اللہ دا مولا دا سن راکی او خدای مو دا سی خلقو نو ساتا خدا سی خلقو نا سرعی دان بچ کوئی نشی سرعی بچ خدای سوز بیچ بظاہر لگیا دا خدای رجیبا لگیا دا
کسنگا وَيَتَنَاجَوْنَ ادائی میٹنگ کئی بالاسم گناہ سرا والعدوان اوائلیشن سرا ومعصیت الرسول اپنا فرمانے دا پیغمبر وَإِذَا جَاءُوكَ زمون مزاج ادر وائل دے چسوک موجود نہیں نو تعریف کو چسوک موجود نہیں نو فلانے خسرے دے او کہ اگر موجود ہے خبر رابانے بدر لگی بس پاقا وقت ورطا ہوائی صحیح منگا خوب قرض نکی دا دام جو لیون توب دا فسوک لیوانے مزاج بدلول نشن منافقت را نکی اتناجون بالاسم والعدوان ادائی میٹنگ کئی پگنا والعدوان اپ ظلم و معصیت رسول اپنا فرمانے دے پیغمبر ویسا جاؤ کا اچھے کل راشتا تا حیو کا نو تا تبتا سے پریزنٹیشن کی دا سے کلماتو بما لم یحیک باللہ چے اگر پریزنٹیشن تا اللہ امن دے کرے تا سے تعریفونا بدے کئی دمرا تعریف تا اللہ امن دے کرے وَيَقُولُونَ فِي أَنفُسِهِمْ خود دیکھو گورا کورتدا ہوئے چیر دا پیغمبر کو مقابلہ کی دا سیکرٹ میٹنگ لکول خود خدای عذاب دا دعوت لکول لی نو دیکھ تو زرد رکی ہوئے کہ دا خبر رشتہ ہے کرو سمون بانے عذاب بول رہا لگے وَيَقُولُونَ فِي أَنفُسِهِمْ ادوی وی پزرون اخبرو کے لَوْلَا يُغَذِّبُنَ اللَّهُ وَلِنَا عذاب ایمونلا اللہ تعالی بما نقولو فوینا زمون بانے چلے مون دا پیغمبر خلاف سوائی نو کدا رشتہ ہے چلے دا مخالفت بانے خدای عذاب ورکی تروس عذاب ولی رہا لگے نو اللہ تعالی عذاب ستکانا حسبهم جہنم کافر دویر پار جہنم یسلونہا چی دی بداخلے یہ غیتا فبیس المسیح دیرنا کار زائد رجوع دے یا ایوہ الذین آمنوا او ایمان والو اذا تناجیتم چکل تاسو میٹنگ کوئی فلا تتناجو نو تاسو میٹنگ کوئی بالاسم دگناہ والعدوان دوائلیشن ومعصیت الرسول ادنا فرمانے دے پیغمبر وتناجو میٹنگ کوئی بالبر پنیکے والتقوی اپتقوی واتقوا اللہ ایرے گئی دا اللہ غنیرے تحشرون جاگت بجمع کوئشی انما خبر دادا النجوى من الشیطان چدا پٹ میٹنگ دا شیطان انسپریشن دے دا شیطان انسپریشن دے لیحظن الذین آمنوا ادید پارا چی فکر من کیا کسان چی ایمان راوڑے دے ذکر شیطان صفت خلق چی دشپی میٹنگو کی اتا دا پتہ ہو لگی چی فلانے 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 بیائی وزا شیو دشپی مسئلے فکر من چی خدای بابے سے غل پڑھنی کنے فکر میں کی اللہ تعالیٰ فرمائی لیحظن الذین آمنوا چی فکر منشی آکسان چی ایمان راوڑے دے ولیس بزواریں خودی دوی ضرر ورکون کی اہل ایمان تشیئن لکن لیوم اللہ بیزن اللہ مگر اللہ چی اللہ باری وعلى الله اخاص با اللہ بانے فلیتوکل المؤمنون اعتماد ساتھ مومنان یا ایوہ الذین آمنوا او ایمان وانو اذا قیل لکن چکلو ورشتاستا اس کل پیغمبر علیہ السلام با میٹنگ آوستو سلیتن میٹنگ بیر آوستو نسو منافقان بارا غیب ممکن آستن خبر بدا سوا چی پیغمبر علیہ السلام بنو غسل چیزا منافقان تیم خبر شی چیزا منافقان تیم ہم خبر شی نو پیغمبر علیہ السلام بھائی زی بس میٹنگ نشتے صحیح سکسان بناستو چیرے مخیرہ بللی نو پیغمبر اللہ تعالیٰ ہوئے دیکھے حکمت چی پیغمبر ہوئی چی زی نو بس بیا زی چی پیغمبر علیہ السلام ہوئی چی زی نو بس بیا زی چی دا منافقان موس او ایمان وانو اذا قیل لکن چکلو ورشتاستا ففسخو فی المجالس چی فراخی پیدا کئی مجلس کے ظاہر کئی ففسخو نتاسو فراخ پیدا کہ یفسخ اللہ لکم اللہ تعالیٰ بوسخت در کتاستا و اذا قیلا اچھی کلو ویرشی انشدو زی خوارشی فانشدو نزی خورے گئی یرفع اللہ الذین پورتکی اللہ تعالیٰ کسان آمنو چی ایمان راوڑے ملکم دتاسنا والذین اوا کسان چی ورتعلم ورکشور درجات درجو پہ اعتبار واللہ بما تعملون خبیر اللہ تعالیٰ پاچ تاسو عمل کوئی خبردار دے یا ایوہ الذین آمنو ایمان والو اذا ناجیتم الرسول اس منافقان برات اللہ پیغمبر علیہ السلام وقت بیزائے کو سبے کو
وقت به ضایع کو یعنی یو براغه یره چې تاسو مې څه خبره ده اسی به دال شل 25 منټه پیغمبر ضایع کړ بل منافق براغه شل 25 نه الله تعالی یو حکمت عملی وکړه چې پیغمبر څوک ذاتی میټنګ د پاره غواړي ټایم ته اخلي نو د مخکې صحابیه ورکړي سبا ورکړي صحابیه پیش کړي سګف ورکړي ځای څه پیسې ورکړي یا صدقه ورکړي اوس دا منافقان د پاره ډیر درنه دا کار نه کوله صحیح څنګه حکمت سره الله تعالی و چې نه پیغمبر چې د جمع نه پاسه چې زما ذاتی خبره دي تاسو ذاتی خبره دی وته کې صحابیه ورکړي نو منافقان اوس پیسې چاته لګي یا ایها الذین آمنوا ایمان والو اذا ناجیتم الرسول چې کله تاسو مجلس کوئ مشوره کوئ پیغمبر سره فقدموا بین یدی نجواکم صدقه نو تاسو وړاندې کوئ مخکې د مجلس او د مشورې نه هدیه ذلک خیر لکم دا بهتر تاسو له واطهر اپاکونکې دی فإن لم تجدوا که تاسو هدیه نه مونډه فإن الله غفور رحیم نو الله تعالی بخون کے مہربان لے اس سے غریبانان خلقوں چاہیے سر حدی مدی گنجائش نو اللہ تعالیٰ وہ غضب پی جنا بھائی پر خدای بخون کے مہربان لے منافقین چې دای اصلاح شي اشفقتم آیا تاسو یریږئ د دینا چې وړاندې کوي مخکې د مجلس بل نه صدقات هدیې فإن لم تفعلوا پس کله چې تاسو دا کار نو کوه تاب الله علیکم نو رجوع کړه الله تعالی تاسو باندې خو سبا کوئ خپل ایمان په بلې طریقې سره ثابتوئ فاقیموا الصلاة قائم کئموز وآتوا الزکاة ورکئ زکاة اطاعت کئ دا اللہ و دا رسول اللہ واللہ خبیر بما تعملون اللہ تعالی خبردار پایتا سامل کوئی علم تر الالذین آیاتان دکتری آغا منافقان تولو قوما چی غی دوستی ساتی سکئی دوستی ساتی قومن آغا قوم سرا غضب اللہ غلیم چی غضب کرد اللہ تعالیٰ غیبانے ذکر پیغمبر خلاف دسیسے کہ یہودیان دی سوک دی یہودیان نے اللہ تعالیٰ فرمائی چی تدغا منافقان نپی جنے چا غضب والا قوم سرا دی دوستائی دا صحیح ما هم ملکم اللہ تعالیٰ وی دا منافق شاندارش دے نستاسو دوستے ندا غی دوستے ما هم منکم نجدوی نستاسو ملگری ولا منهم نداوی ویخلفون قسمون کی علی الكذب پدروغا وهم یعلمون احال دار چدوی پوئیگی اعد اللہ لهم غضابا شدیدا تیار کرے دوی دپارا اللہ تعالی غضاب سخت انہم ساء ما کانو یعملون تاکیق سر دوی ناکار دیا چدوی کم عمل کے اتخذو ایمانا جلنا دی جو کرد قسمون اقبل جنتن شیلڈ جنہ مانا شیلڈ شیلڈ پہ جنے گا ڈال ہوتا ہے پروٹیکشن فصدو عن سبیل اللہ پس دی اوڑی دلی دیا منشوی دل عرض اللہ تعالیٰ فلهم غضاب مہین دے پارا غضاب ذلیلون کے دے لن تغنی عنو اموالهم دفنشی کولی دوینا معلوم دے انا اولاد دے من اللہ دا غضاب دا اللہ نا شیئن سشیهم اولائک اصحاب النار دا کسان ملکر دور دیم فیا خالدون دی بدی اور کے میشی یوم یبغسوم اللہ جمیعا پاغ و رزمانے چی پورتا کئی بدویلا اللہ تعالیٰ تولا فیحلفونا قسمون بکی اللہ تعالیٰ تکما یحلفون لکم لکا چی قسمون کئی تاستا ویحسبونا اردوی دا خیال دے انہو غلا شئین چی دی سمفید کار کئی اللہ انہو هم القاذبون خو خبردار دوی دروزن دی استخوض علیم الشیطان و غلب کرے دوی بان شیطان فانسام کرے دوی نا ذکر اللہ یاد اللہ اولائک حزب الشیطان دا دلد شیطان دا اللہ ان حزب الشیطان تاکی سر دلد شیطان هم الخاسرون دا لوزر دی ان الذین تاکی سر کسان حادون اللہ یحادون اللہ چے مخالفت کی دا اللہ و دا رسول دا اللہ اولائک فی الازلین دا کسان پس ذلیل خلق کی دی کتب اللہ فیصل کر دا اللہ تعالی لاغلبن انا چے غالب کے گم بزا و رسولان زما ان اللہ قوی عزیز اللہ تعالی قوت والا و غلبے والا دے لا تجدو قوما اس دا اللہ تعالی دا مومنان و اخلاص کی چی لا تجدو قوما تبنمو میں قوما یو قوم یؤمنون باللہ چی ایمان ساتی اللہ تعالی بالے
والیوم الاخر پر وقت آخرت باندې یوادونا تنشوی دے دا مومنان یوادونا چی غیبا قلبی محبت ساتیا چا سرا دلی محبت بساتیا چا سرا حاد اللہ چی سوک دشمنی کئی اللہ سرا ورسول و رسول دا اللہ سرا ولو کانو آبام اگر کدائی پلاران وی او ابناؤم یا فامن وی او اخوانم یا رونی او عشیرتم یا قبیلی اولائک دا ایمان والا کتب فی قلوبهم الایمان لکر دے اللہ تعالیٰ قزند دوئے کی ایمان وعیدهم بروح منہ او اللہ تعالیٰ وعیدهم بروح منہ او اللہ تعالیٰ لکرے پزند دوئی کی ایمان وعیدهم مضبوط کرے دوئیلا بروح منہ پتائید غیبی سرا روح سرا یعنی تائید غیبی سرا وَيُدْخِلُهُمَ دَاخِلَيْ بَدُوئے جنات الباغنتا تجری من تحت الانہار چی بئی کی بدلان داغین نیرونا خالدین فیہا میں شبئی دے کے رضی اللہ غنو راضی شوی دے اللہ تعالیٰ ردوئینا ورزو غنو دے خوشان دی اللہ تعالیٰ اولئک حزب اللہ دغا کسان دا اللہ دلدا اللہ ان حزب اللہ هم المفلحون خبردار دلدا اللہ تعالیٰ هم المفلحون دا کامیابی دن کی دی نو پر صورت کے آداب دا مجلس ذکر دی دا مجلس آداب پا حدیث کے راغلی دی نمبر اول چی دا ناروا و تذکرہ بنی دی مجلس کی سبائی دا ناروا سے ذکر بنے کی نمبر دویم کدوہ کسان یو بل سر نیزدی ناس دی نو دا مجلس آداب دار جی دا غی میس کے مکینا صحیح نمبر دریم چکل مجلس کے صرف درے کسان بھی نو دو کسان با یو بل سر پٹے خبری نکئی سرگوشی ہوئی ورزا تاس ورزا ہوئی سرگوشی یعنی دو کسان با یو بل سرگوشی نکئی دا اگر دریم کس شبہ پیدا کی جزما متعلق سے ہوئی کسر نو خلاصہ سورہ المجادلہ ابتدا کے حکم دا ظہار بیادا چے آغا مجلس چے ایجنڈے دین خلاف بھی دا ناروا دا بیا پکی آداب دا مجلس او پا آخر کی صفت دا اہل ایمان چی پا ایمان کے مخلصان بھی حضرت قاضی صاحب کی مزید بیانات اور تفسیر سننے کے لیے ٹوڈے لیسن 2 چینل کو سبسکرائب کریں شکریہ